مولانا ډیر ضروری تپوس دی وکړه. تاسو په یو حدیث باندې سوچ وکړئ، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وي: من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار. د الله رسول فرمایي که څوک په ما باندې دروغ ووایي قصدا، نو دې ځان ته په جهنم کې د اور انتظار دی کوي. چې د الله په رسول باندې دروغ او د ځانه خبره کول دومره جرم دی، نو تاسو سوچ وکړئ چې یو څوک د الله په کتاب باندې د ځانه خبره کوي، نو دا به څومره لوی جرم وي. د دې وجه نه چا چې د قرآن حکیم تفسیر د خپل رای باندې کړی دی، په خپل عقل یې کړی دی، دا ګمراه شوی دی. او څومره دا ګمراه فرقې چې دي، د هغې د ګمراهۍ یوه لویه وجه دا ده چې هغې د قرآن حکیم کوم نصوص چې دي، هغه په خپل فکر باندې او د خپل ځان نه د هغې تفسیر کوي. د دې د وجه نه منهج دا دی په تفسیر د قرآن حکیم کې چې قرآن حکیم خپله هم د قرآن تفسیر کړی، چې هغې ته مفسرین وایي تفسیر القرآن بالقرآن. په یو ځای کې الله سبحانه وتعالی یوه خبره اجمالی ذکر کړي، بیا د هماغې اجمال په بل ځای کې ښه تفصیلا وکړي، دا قرآن حکیم کې شته دی. نو اول د قرآن حکیم تفسیر په قرآن حکیم باندې دا ضروری دی، او دویم د الله رسول علیه الصلاة والسلام چې دی، دا د قرآن حکیم ډیر ښه مفسر دی. وجه دا ده چې قرآن د هغه په زړه باندې راغلی، او قرآن حکیم هغه ته د دې لپاره نازل شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت اسلامي ته د هغې تشریح وکړي. الله تعالى فرمي: وأنزلنا عليك الذكر لتبين، وأنزلنا إليك الكتاب لتبين للناس. الله فرمي چې موږ تاسو قرآن حکیم د دې لپاره نازل کړي چې د ته بیان وکي، تبیین دي ته وي چې خه مکمل وضاحت وي. نو دې د وجه نه تفسیر القرآن بالحديث، د قرآن حکیم تفسیر کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې، په صحیح حدیث باندې، دا د قرآن خه مراد واضح کړي. اول قرآن حکیم تفسیر په قرآن حکیم باندې، بیا د قرآن حکیم تفسیر د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام په حدیث باندې، او دریم دا ده چې صحابه کرام چې دي، دا د همدغه رسول علیه الصلاۃ والسلام د مدرسې شاګردان دي، د همدغه مدرسې نه فارغه شوي دي، او رسول الله علیه الصلاۃ والسلام یې تربیت کړی دی، او دا قرآن یې تزده کړی دی. دې وجه نه تفسیر القرآن بأقوال الصحابه، د صحابه کرامو کې چې کوم مفسرین صحابه کرام دي، دا غوی د اقوالو په رڼا کې د قرآن تفسیر کول دا منهج دی چې د الله کلام چې هغه زموږ نه یو مراد غواړي، د دې لپاره موږ ته رالیږلی دی. نو د قرآن کریم د تفسیر منهج دا دی چې د قرآن تفسیر په قرآن باندې، د قرآن تفسیر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې، ځکه چې د الله رسول د قرآن ښه مفسر دی، او د قرآن حکیم تفسیر د صحابه کرامو په اقوالو باندې.